سره مور هم راځي ادا سي جنګ سره هغه یو چې نه را لوادري ته کوی هوټل ته بوځي شیشي مشیم په خوري وادري د ګورا سپیری خبرې وکاو جيري پلیز د چا دی عزت سره لوبي مکوا د چا عزت په سپکه مګورا ګورا دا می شاته په چرکړیو کنه د پین چرکړی دا می شاله مو دی ما شاء الله خجي والي ولا اي ويل کیل يو اوكي بلی پای ډونټ کیر 1 منټ عزت اوس خبره پته مسله کې کوي اے قسم دې دا مشال تاسو سره ملاوه شوی دې مشال ته زما پسلو کې خیره دې ټولي دنیا بو ته نه عزت نشتا لکه صبر وکړه والا پنچر کډي وی والا کلیلا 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 دوبه څومره علاقه جن کې وبسر ملاوي ملاوي کنه ملاوي والا دې ملاوي کې والا کلیلا اوس را کلیلا خبره بس پرې دې پرې کلیلا خبر را کلیلا رشته رشته و په ټیک ټاک کې تا مینا کړي دا کنه دا کړي او تا واسو دې چته مین شوی کنه مین شوی یا د موبایل دلاري یا دغه سیمه مخ مخ چرته شوی کنه شوی زه تخپل قصه کوم قسم دې زه خپلم کوم زه وطن کې میان وم خو ټیک ټاک کې زه یې سپر نه میان شوا افرین وطن کې میان شوی وین ها زه غو ټول ارز به نه ګم را مې نه ګم او دلته چې دوه ولا اعتراف خبره ده سیدوار ته پتراب کې دي پتراب کې شي هاي هاي ته پتراب دا جری چې تنه منه تراب جی کوي دې نه پښتنه وکا نن وې سره یو وی بلر بیا وې سره بلای بلای یی شي نه یی چیزه کله یو جنې وام کله بل جنې وام دغه کیا دغه مانو جری غلط خبرې مکو پلیز جلی کا جری زه قسم دې خپل قصه ته وکم سیدا اوکا زه افغانستان کې خص د سی بغرزیدم چې مکو پختنه زګه چې کابل ارزن قیمت چارای دو کې تاروان مو د سی وس دی جنې ته مې د سی وکټ ایجابې کړو ځان لو سیدا بس چې وته مې وکټلې بس ته سی اغیم راو کتن خو بس مصر مترور زیوست زت روان شوم لاړم چې لاړم د جنید سیراله واده وریدم او د دوی می چرای کی پوسټم و د دې لاسه ولاړ دي مرسیډیز خو ته د جنید ما د سیرانې دې شو ماته وي وی ولې ما ته ګوري ملته ته خو نه ګورم وی وا په لدی په لم بیا ډیر مو ګور واشي و چې دا خبره راته وکړه واده وریدم مار قسم په خو دې دسی شوم لکه د بدن نه می چې اور بل شي نو شه زوز به د غوګ د خو او ملته څه شي واده وی خو ته ته مې نه دې کتل په لدی په لم وکتل وی ښا چې دې جنې سره ملان جه شول په دې چاو کې د سار مازیګر ټیم دې کنه دغه مازیګر ټیم کې هم کسر کاریګر ناس یا به څوک راځي چې نو شو به ورکونی کار لبه چې نو تلی اوس دغه د لاندې روسه غالق ما ته سوي خبره وي والا کته دې جنې سره ولې لاندې وتلې دا خو به ما به نه خبر به در پس راځیک بشي د پردی جنې په سر باندې به د سې نیغ نیغ کیږي چې د جنې په سر باندې خاصم خاله وادي د خدای تذکور کولنګ مارا شو د خور دې ما سره لاندې وتلې اسلای کمال سړې غواړي بس تمام تعالی دی وته قسم دې شو چې یو بل تم قریبه غوتیا چوری ما خختر اواغه تر دې مړه دونه تیګه وا مال والا ک دې پرېد مال پسر دا بلا ویل سره پس کای پس کای کی کې ویل خون دی لکه چې دغه دا جنې لاړه وا دی ویل دا جنې لاړه مخه مخ دا جنې لاړه مخه مخ پوستي والا تی ویل مال وې خدای په غل خو وس واولې دې خو کې نه نه می توبه وستل او مست لاړه م دکان ته شاته می ونه کتل ولیه تمہاری لو سٹوری بہت اچھی ہے بیا مہین نشم خبر تقوا کیله بیا مہین نشم بیا تل مقابل تخا دا جنې به زما دا خبر یوري مو وس به ور وسی دی دا ولې ته چل شه کلیل نن غا نن می نن خبر زه دې چل مقابل نه روانم کنا کابل نه روانم نو بکسا کې زه دې مخ کې سیټ پسی شاته سیټ کې کیناستل ما خام ټیمو ودی کې یو جنې یو الک رال وادي ری دوی دا سیټ منګل راکا مورته مل سیدا ومزوتی شاته واولیدم زده دی جنې په شاته کې نستم او د الک او دغه مخ کې نست خو زده بکسه مکسر دا کا شول وست روانه شو په چې روانه شو وروره وس د بکسر روانه د زده دی جنې په دې سټ کې مادل ته وبور کړی وادر د زما د وب په لار کې راوستي شته وس کلمه الحمدلله کار وشو او بعد دی سټ کې شاته ټیلې میلې وې وادر وری د ما زه سیدن خو زه روان یو روان یو روان یو د جنې د موبایل لاوالي د سی ګوتې پکې وای راوي یا مال دا څه غوبل شو مال مزه اوس پدې نه خبر چې دا مال نمبر راکړي غزا کما ته د کم نمبر خو دو ما تا غنه دی راغسته ما دا بل نمبر راغسته گزار ځان قیمت چارې پول سره خطه شو دو تل بګرامو ته اوس چې تل مو اړ بیچاره دو ته خطه شو مروره د موبایل ته می چې دی مستالو کو جګې نک بیا مې ته په سبا او کو جګې نک بل ورځ مې چوتہ زنګو ما سلام علیکم ما ته ډیر زنګونه بنوې صحیح دا کور نمبر دی مالک خبرې ته وکی د کار مې سره تجری د بخې د سر جګه کا ا ا د جری ته پرې د خبرې ته وکی د قسم په غوډې سپینې خبرې کوم بس هیڅ تا
زنګ جګ نه کو بیا چې بل ورځ مې ته زنګ ما زنګ جګ کو کار مې ده سره ما قسم په خدای ته نه کونیم نه دبل شی ما درې ما کار مې ده سره ما نه سه بل ورځ تاسو د کور نه وستا سو فاميلي وسو ما نه سه یو جینه وستا د کور نه راوتلی به وسو خړ به کو دغه دانی دانی علیکم سره مخ باندې دانی وي وای خا وې څه مشکل دی وادرې وای هغه زمنګ رندار ده ما ورته له ملګری سره وادرې را باندې خلک یې وای ولی ولا هغه چې پسپل ټولیسته به شاله ته داسې شاک ودرې نو وې اے ته پرې ته جری دات فالتو خبره ما کوا او کې خلیلا مورو په پلان باندې تو خبره ملي کړي قسم جری څه کړي هغه کې دا